سترګو د شاري حکم می سر پسترګو منلو زما د زړه هر درزه د نوم په سجده کې ودرېده چې محبوب حکم وکړي عاشق بیا د دلیل خبرې نه کوي هغه د خپل نفس هره هیله د مینې په اور کې وسوځوي نن مې بیا د ماښام له نسیمه ستا د یادونو خوشبوی راغله د سپوږمۍ سپین رڼاګانې لکه ستا د مخ مسکا پر کلي خورې شوی ما د ستورو له کاروانو پوښتل چې ستا لاره کومه ده هغوی یوازې مسکي شول ویل د مینې لار د زړه له دروازې تېرېږي ستا حکم چې صبر وکړه ما د کلونو کلونو د انتظار جام موږده ستا حکم چې شکایت محکوم ما خپلې اوښکې د باران ساته وسپارلې ستا حکم چې مینه پټه وساته ما خپل درد د غره له تیږو سره شریک کړه د ګل پاڼې چې د سهار شبنم پر غېږه ونیولې ما پکې ستا د قدمونو نرمه نښته ولیده هره بمه ستا د نوم سندره زمزمه کړه هره شیبه زما د زړه په کعبه کې ستا د مینې څراغ بلو که دې ویل چې راځه زه به د باد په وزرونو در ورسېږم که دې ویل چې ودرېږه زه به د اختر پایه هماغلته ولرم که دې ویل چې هېر مه که یوازې ژبه به چوپه شي خو زړه به د هات هېر نه کړي ستا د حکم په رڼا کې مې ژوند نوې مانا موندله ما زه د کل چې رښتینې مینه یوازې غوښتل نه دي بلکې قرباني وفا درناوي او زغم هم دي هغه څوک چې د محبوب حکم ته سر ټیټوي هغه د غرور له زندان ازادېږي د باران دمې پر تندي ولګېدل ما داسې احساس وکړه لکه ستا د آلاس مې پر سر وي د سیند روان سپراټه ویل عاشق د منزل له سختیو نه ستړی کېږي کله چې شپ بود شي ستا د یاد سپوږمۍ تیارو په اسمان کې ځلیږي کله چې ورستړی شي ستا د امید لمر زما پر روح راخیږي ستا حکم زما لپاره د ګل خوشبویي ده ستا رضا زما لپاره د ژوند رنګ دی که نړۍ رانه هر څه واخلي خو ستا د مینې دا سرمایه میک نشي غلا کولی ما د صحرا له شګو نه پوښتنه وکړه ولې دومره تو دی هغوی ویل دلته هم یو عاشق د محبوب د حکم په تمه نازته ما د زارو لکه تاره وپوښتل ولې دومره لرې سفر کو هغوی ویل مو د وفا پیغام رسو لکه عاشق چې د محبوب امر ته غاړه ږدي ستا یو مسکا سما د سل غمونو درمل ده ستا یو خبره زما د زر هیلو په سرلی دي ستا چوپتیا هم زما لپاره پیغام لري ځکه مینه یوازې په خبرو نه بلکې په احساسونو هم لوستل کېدي که غرونه مې مخې ته ودرېږي ستا د حکم لپاره به یې وړونکي توپانونه راشي ستا د نوم په ځواک به ترې تېر شم که د یارې ډېرې شي ستا د یاد څراغ به مې لار روښانه کړي ای محبوبه ستا حکم زما لپاره د امام غوندې ستی ستا مینه زما د ژوند تر ټولو ښکلي راز دی زه نه د شهرت غوښتونکی یم نه د زرو سپینو مینه وال یم زما ټوله شتمني ستا یو رښتینی باور دی که د عشق په محکمه کې مې نوم ولیکل شي یوازې دومره دې ولیکي دا هغه عاشقو چې د محبوب هر حکم یې کمینه وفا او اخلاص تر وروستې سلګۍ پوره کړ سره په سترګو مانه ستا د سترګو د شاري حکم می سر په سترګو منلو زما د زړه هر درزه د نوم په سجده کې ودرېده
چې محبوب حکم مکري عاشق بیا د دلیل خبرې نه کوي. هغه د خپل نفس هره هیله د مینې په اور کې وسوځوي. نن مې بیا د ماښام له نسیمه ستا د یادونو خوشبوی راغله. د سپوږمۍ سپین رڼاګانې لکه ستا د مخ مسکا پر کلي خورې شوی. ما د ستورو له کاروانو پوښتل چې ستا لاره کومه ده. هغوی یوازې مسکي شول وی ویل د مینې لار د زړه له دروازې تېرېږي. ستا حق مو چې صبر وکړه ما د کلونو کلونو د انتظار جام موږده. ستا حق مو چې شکایت محکوم ما خپلې اوښکې د باران ساعت ته وسپارلې. ستا حق مو چې مینه پټه وساته ما خپل درد د غره له تیږو سره شریک کړه. د ګل پاڼې چې د سهار شبنم پر غېږه ونیولې. ما پکې ستا د قدمونو نرمه نښته ولیده. هره بمه ستا د نوم سندره زمزمه کړه. هر شیبه زما د زړه په کعبه کې ستا د مینې څراغ بلو. که دې ویل چې راځه زه به د باد په وزرونو درورسېږم. که دې ویل چې ودرېږه زه به د اختر پایه هماغلته ولرم. که دې ویل چې هېر مه که یوازې ژبه به چوپه شي خو زړه به د هات هېر نه کړي. ستا د حکم په رڼا کې مې ژوند نوې مانا موندله. ما زه د کل چې رښتینې مینه یوازې غوښتل نه دي بلکې قرباني وفا درناوي او زغم هم دي. هغه څوک چې د محبوب حکم ته سر ټیټوي. هغه د غرور له زندان آزادېږي. د باران دمې پر تندي ولګېدل ما داسې احساس وکړه لکه ستا د آلاس مې پر سر وي. د سیند روان سپراټوي عاشق د منزل له سختیو نه ستړی کېږي. کله چې شپ بود شي ستا د یاد سپوږمۍ تیارو په اسمان کې ځلیږي. کله چې ورستړی شي ستا د امید لمر زما پر روح راخیږي. ستا حکم زما لپاره د دل خوشبویي ده. ستا رضا زما لپاره د ژوند رنګ دی که نړۍ رانه هر څه واخلي. خو ستا د مینې دا سرمایه مې نشي غلا کولی. ما د صحرا له شګو نه پوښتنه وکړه ولې دومره تو دی. هغوی ویل دلته هم یو عاشق د محبوب د حکم په تمه ناست و. ما د زارو له کتاره وپوښتل ولې دومره لرې سفر کو. هغوی ویل بود وفا پیغام رسو لکه عاشق چې د محبوب امر ته غاړه ږدي. ستا یو مسکا سمه د سل غمونو درمل ده. ستا یو خبره زما د زر هیلو پسرلی دي. ستا چوپتیا هم زما لپاره پیغام لري. ځکه مینه یوازې په خبرو نه بلکې په احساسونو هم لوستل کېږي. که غرونه مې مخې ته ودرېږي ستا د حکم لپاره به یې وړوونکي توپانونه راشي. ستا د نوم په ځواک به ترې تېر شم. که دیارې ډېرې شي ستا د یاد څراغ به مې لار روښانه کړي. ای محبوبه ستا حکم زما لپاره د امام غوندې ستی. ستا مینه زما د ژوند تر ټولو ښکلي راز دی. زه نه د شهرت غوښتونکی یم نه د زرو سپینو مینه وال یم. زما ټوله شتمني ستا یو رښتینی باور دی. که د عشق په محکمه کې مې نوم ولیکل شي یوازې دومره دې ولیکي دا هغه عاشقو چې د محبوب هر حکم یې کمینه وفا او اخلاص در وروسته سلدتي پورا کر سره پوستر ګمانه. ستا د سترګو د شارې حکم می سر په سترګو منلو. زما د زړه هر درزه د نوم په سجده کې ودرېده چې محبوب حکم مکري عاشق بیا د دلیل خبرې نه کوي. هغه د خپل نفس هره هیله د مینې په اور کې وسوځوي. نن مې بیا د ماښام له نسیم
مسکا پر کلی خوري شوی ما د ستورو له کاروانو پوښتل چې ستا لاره کومه ده هغوی یوازې مسکي شول وی ویل د مینې لار د زړه له دروازې تېرېږي ستا حق مو چې صبر وکړه ما د کلونو کلونو د انتظار جام موده ستا حق مو چې شکایت محکوم ما خپلې اوښکې د باران ساعت وسپارلې ستا حق مو چې مینه پټه وساته ما خپل درد د غره له تیږو سره شریک کړه د ګل پاړې چې د سهار شبنم پر غېږه ونیولې ما پکې ستا د قدمونو نرمه نښته ولیده هره بم ستا د نوم سندره زمزمه کړه هر شیبه زما د زړه په کعبه کې ستا د مینې څراغ بلو که دې ویل چې راځه زه به د باد په وزرونو در ورسېږم که دې ویل چې ودرېږه زه به د اختر پایه هماغلته ولرم که دې ویل چې هېر مه که یوازې ژبه به چوپه شي خو زړه به د هات هېر نه کړي ستا د حکم په رڼا کې مې ژوند نوې مانا موندله ما زه د کل چې رښتینې مینه یوازې غوښتل نه دي بلکې قرباني وفا درناوي او زغم هم دي هغه څوک چې د محبوب حکم ته سر ټیټوي هغه د غرور له زندان ازادېږي د باران دمې پر تندي ولګېدل ما داسې احساس وکړه لکه ستا د آلاس مې پر سر وي د سیند روان سپراټوي عاشق ده د منزل له سختیو نه ستړی کېږي کله چې شک په بود شي ستا د یاد سپوږ من تیارو په اسمان کې ځلیږي کله چې ورستری شي ستا د امید لمر زما پر روح راخیږي ستا حکم زما لپاره د دل خوشبویي ده ستا رضا زما لپاره د ژوند رنګ دی که نړۍ رانه هر څه واخلي خو ستا د مینې دا سرمایه مې نشي غلا کولی ما د صحرا له شګو نه پوښتنه وکړه ولې دومره تو دی هغوی ویل دلته هم یو عاشق د محبوب د حکم په تمه ناستو ما د زارو لکه تاره وپوښتل ولې دومره لرې سفر کو هغوی ویل بود وفا پیغام رسو لکه عاشق چې د محبوب امر ته غاړه ږدي ستا یو مسکا سمه د سل غمونو درمل ده ستا یو خبره زما د زر هیلو په سر لیدي ستا چوپتیا هم زما لپاره پیغام لري ځکه مینه یوازې په خبرو نه بلکې په احساسونو هم لوستل کېږي که غرونه مې مخې ته ودرېږي ستا د حکم لپاره به یې وړونکي توپانونه راشي ستا د نوم په ځواک به ترې تېر شم که د یارې دیرې شي ستا د یاد څراغ به مې لار روښانه کړي ای محبوبه ستا حکم زما لپاره د امام غوندې سپي ستا مینه زما د ژوند تر ټولو ښکلي راز دی زه نه د شهرت غوښتونکی یم نه د زرو سپینو مینه وال یم زما ټوله شتم مې ستا یو رښتینی باور دی که د عشق په محکمه کې مې نوم ولیکل شي یوازې دومره دې ولیکي دا هغه عاشق چې د محبوب هر حکم یې کمینه وفا او اخلاص در وروسته سلګتې پوره کړ سره په سترګو مانه ستا د سترګو د شارې حکم مې سر په سترګو منلو زما د زړه هر درزه د نوم په سجده کې ودرېده چې محبوب حکم وکړي عاشق بیا د دلیل خبرې نه کوي هغه د خپل نفس هره هیله د مینې په اور کې وسوځوي نن مې بیا د ماښام له نسیمه ستا د یادونو خوشبویي راغله د سپوږمۍ سپین رلاګانې لکه ستا د مخ مسکا پر کلی خوري شوی ما د ستورو له کاروانو پوښتل چې ستا لاره کومه ده هغوی یوازې مسکي شول
ویل د مینې لار د زړه له دروازې تیریږي ستا حق مو چې صبر وکړه ما د کلونو کلونو د انتظار جام موږده ستا حق مو چې شکایت محکوم خپلې اوښکې د باران سات ته وسپارلې ستا حق مو چې مینه پټه وساته ما خپل درد د غره له تیږو سره شریک کړه د ګل پارې چې د سار شبنم پر غېږه ونیولې ما پکې ستا د قدمونو نرمه نښته ولیده هره بمه ستا د نوم سندره زمزمه کړه هر شیبه زما د زړه په کعبه کې ستا د مینې څراغ بلو که دې ویل چې راځه زه به د باد په وزرونو در ورسېږم که دې ویل چې ودرېږه زه به د اختر پایه هماغلته ولرم که دې ویل چې هېر مه که یوازې ژبه به چوپه شي خو زړه به د هات هېر نه کړي ستا د حکم په رڼا کې مې ژوند نوې مانا موندله ما زه د کل چې رښتینې مینه یوازې غوښتل نه دي بلکې قرباني وفا درناوي او زغم هم دي هغه څوک چې د محبوب حق کم ته سر ټیټوي هغه د غرور له زندان ازادېږي د باران دمې پر تندي ولګېدل ما داسې احساس وکړه لکه ستا د آلاس مې پر سر وي د سیند روان سپراټه ویل عاشق د منزل له سختیونه ستړی کېږي کله چې شپ بود شي ستا د یاد سپوږمن تیارو په اسمان کې ځلیږي کله چې ورستړی شي ستا د امید لمر زما پر روح راخیږي ستا حکم زما لپاره د ګل خوشبويي ده ستا رضا زما لپاره د ژوند رنګ دی که نړۍ رانه هر څه واخلي خو ستا د مینې دا سرمایه مې نشي غلا کولی ما د صحرا له شګونه پوښتنه وکړه ولې دومره تو دی هغوی ویل دلته هم یو عاشق د محبوب د حکم په تمه نازتو ما د زارو لکه تاره وپوښتل ولې دومره لرې سفر کو هغوی ویل بود وفا پیغام رسو لکه عاشق چې د محبوب امر ته غاړه ږدي ستا یو مسکا سما د سل غمونو درمل ده ستا یو خبره زما د زر هیلو په سرلی دي ستا چوپتیا هم زما لپاره پیغام لري ځکه مینه یوازې په خبرو نه بلکې په احساسونو هم لوستل کېدي که غرونه مې مخې ته ودرېږي ستا د حکم لپاره به یې وړونکي توپانونه راشي ستا د نوم په ځواک به ترې تېر شم که د یارې ډېرې شي ستا د یاد څراغ به مې لار روښانه کړي ای محبوبه ستا حکم زما لپاره د امام غوندې سپي ستا مینه زما د ژوند تر ټولو ښکلي راز دی زه نه د شهرت غوښتونکی یم نه د زرو سپینو مینه وال یم زما ټوله شتمني ستا یو رښتینی باور دی که د عشق په محکمه کې مې نوم ولیکل شي یوازې دومره دې ولیکي دا هغه عاشق چې د محبوب هر حکم یې کمینه وفا او اخلاص تر وروسته سلجدې پوره کړ سره په سترګو مانه ستا د سترګو د شارې حکم مې سر په سترګو منلو زما د زړه هر درزه د نوم په سجده کې ودرېده چې محبوب حکم وکړي عاشق بیا د دلیل خبرې نه کوي هغه د خپل نفس هره هیله د مینې په اور کې وسوځوي نن مې بیا د ماښام له نسیمه ستا د یادونو خوشبوي راغله د سپوږمۍ سپین رلاګانې لکه ستا د مخ مسکا پر کلي خورې شوي ما د ستورو له کاروانو پوښتل چې ستا لاره کومه ده هغوی یوازې مسکي شول وی ویل د مینې لار د زړه له دروازې تیریږي ستا حق مو چې صبر وکړه ما د کلونو کلونو د انتظار جام موږده ستا حق مو چې شکایت محکوم خپلې اوښکې د باران
سات وسپارلی ستا حق مو چې مینه پټه وساته ما خپل درد غرلتیږو سره شریک کړه د ګل پاړې چې د سار شبنم پر غېږه ونیولې ما پکې ستا د قدمونو نرمه نښته ولیده هر بم ستا د نوم سندره زمزمه کړه هر شیبه زما د زړه په کعبه کې ستا د مینې څراغ بلو که دې ویل چې راځه زه به د باد په وزرونو در ورسېږم که دې ویل چې ودرېږه زه به د اختر پایه هماغلته ولرم که دې ویل چې هېر مه که یوازې ژبه به چوپه شي خو زړه به د هات هېر نه کړي ستا د حکم په رڼا کې مې ژوند نوې مانا موندله ما زه د کل چې رښتینې مینه یوازې غوښتل نه دي بلکې قرباني وفا درناوي او زغم هم دي هغه څوک چې د محبوب حکم ته سر ټیټوي هغه د غرور له زندان ازادېږي د باران دمې پر تندي ولګېدل ما داسې احساس وکړه لکه ستا د آلاس مې پر سر وي د سیند روان سپراټه ویل عاشق د منزل له سختیو نه ستړی کېږي کله چې شپ بود شي ستا د یاد سپوږمن تیارو په اسمان کې ځلیږي کله چې ورستري شي ستا د امید لمر زما پر روح راخیږي ستا حکم زما لپاره د دل خوشبويي ده ستا رضا زما لپاره د ژوند رنګ دی که نړۍ رانه هر څه واخلي خو ستا د مینې دا سرمایه میک نشي غلا کولی ما د صحرا لشکو نه پوښتنه وکړه ولې دومره تو دی هغوی ویل دلته هم یو عاشق د محبوب د حکم په تمه نازتو ما د زارو لکه تاره وپوښتل ولې دومره لرې سفر کو هغوی ویل بود وفا پیغام رسو لکه عاشق چې د محبوب امر ته غاړه ږدي ستا یو مسکا سما د سل غمونو درمل ده ستا یو خبره زما د زر هیلو په سرلی دي ستا چوپتیا هم زما لپاره پیغام لري ځکه مینه یوازې په خبرو نه بلکې په احساسونو هم لوستل کېدي که غرونه مې مخې ته ودرېږي ستا د حکم لپاره به یې وړونکي توپانونه راشي ستا د نوم په ځواک به ترې تېر شم که دیارې ډېرې شي ستا د یاد څراغ به مې لار روښانه کړي ای محبوبه ستا حکم زما لپاره د امام غوندې سپي ستا مینه زما د ژوند تر ټولو ښکلي راز دی زه نه د شهرت غوښتونه کې یم نه د زرو سپینو مینه وال یم زما ټوله شتمني ستا یو رښتینی باور دی که د عشق په محکمه کې مې نوم ولیکل شي یوازې دومره دې ولیکي دا هغه عاشقو چې د محبوب هر حکم یې کمینه وفا او اخلاص تر وروسته سجدې پوره کړ سره